السلام علیکم ډیر سټوډنټس نننې زموږ لیکچر دی وین ډایګرام آف A ډیفرنس B and B ډیفرنس A یعنی منګه به A ډیفرنس B او د B ډیفرنس A وین ډایګرام جوړو خو پای کې زموږ سره دوه کیس دي چې کله زموږ سره وین A is a subset of B چې کله A زموږ سره subset راشي د B نو په دغه کیس کې به موږ وین ډایګرام څنګه جوړو د A ډیفرنس B او د B ډیفرنس A نو زما سره یو اگزامپل دی لیټ A زما سره یو سیټ دی 2 3 او B زما سره یو سیټ دی 2 3 4 5 خو اوس دا A چې کوم دی دا زما سره سب سیټ دی د څه شي د B نو اوس موږ څه کوو موږ A ډیفرنس B معلومو چې A ډیفرنس B کله موږ معلومو نو موږ به د A سیټ ایلیمنټس ولیکو د A سیټ ایلیمنټس دی 2 3 ډیفرنس بیا به د B سیټ ایلیمنټس ولیکو 2 3 4 5 اوس به موږ د دې په منځ کې ډیفرنس معلوم کړو د دې په منځ کې چې ډیفرنس معلومین د دې مطلب دا دی چې A په څه باندې مختلف دی زما سره د B نه نو ګوره A زما سره په څه مختلف دی د B نه د A سره چې کوم ایلیمنټس یو 2 3 هغه الریډي د B سره شته نو په A کې زما سره داسې ایلیمنټس نشته دی چې هغه په B کې نه نو A زما سره په هیڅ باندې مختلف نه دی د B نه نو د دې نه به زما سره ریزلټ راشي امټي سیټ څه شی رالی امټي سیټ رالی اوس موږ B ډیفرنس A معلومو چې B ډیفرنس A معلومو نو دې مطلب دا دی چې B په څه مختلف دی د A نه نو موږ به اول د B سیټ ایلیمنټس ولیکو 2 3 4 5 ډیفرنس بیا به د A سیټ دا ولیکو زموږ سره 2 3 اوس د دې مطلب دا دی چې B په څه مختلف دی د A نه نو د B سره زموږ سره شی دی 4 5 دی او د A سره زموږ سره 4 5 نشته دی نو زما سره B په 4 او 5 باندې مختلف دی د A نه نو دا موږ A ډیفرنس B او B ډیفرنس A معلوم کړو د A ډیفرنس B ریزلټ دا دی او د B ډیفرنس A ریزلټ دا دی اوس موږ د دې لپاره وین ډایګرام جوړو نو اول موږ د A ډیفرنس B لپاره وین ډایګرام جوړو چې د A لپاره موږ وین ډایګرام د A ډیفرنس B لپاره جوړو نو موږ اول څه شی ډرا کو یونیورسل سیټ به ډرا کو څه به ډرا کو یونیورسل سیټ یونیورسل سیټ موږ په ریکټینګل شو کو هغه مې ډرا کو دا زما سره یونیورسل سیټ شو اوس زما سره دلته موږ وایو چې A زموږ سره سب سیټ دی د B نو موږ به څه چلو کو موږ به داسې یو سیټ ډرا کو او دا به زما څه شي B سیټ وایي ځکه چې B زموږ سره سوپر سیټ دی او A سب سیټ دی نو دا A به موږ په دې کې دننه ډرا کو دا زما څه شو A سیټ شو اوس د A ایلیمنټ زما څه شي دي 2 او 3 دي د B ایلیمنټ زما څه شي دي 2 3 4 نو 2 3 دا شو او 4 5 مې دلته بهر ولیکل اوس زما سره د A ډیفرنس B نه ریزلټ څه راغلی دی امټي سیټ راغلی دی نو موږ به هغه ایریا شیډ کو چې کوم زما سره د A ډیفرنس B نه ریزلټ راغلی نو د A ډیفرنس B نه زما سره ریزلټ څه راغلی امټي راغلی نو په دې کې زما سره داسې ایریا نشته دی چې هغه زه شیډ کړم نو دلته به ورته ولیکي چې شیډډ ایریا represents A difference B نو زما څخه په دې کې څه دی شیډډ ایریا نشته دی داسې ایلیمنټس پکې نشته دی چې هغه زما سره د A ډیفرنس B نه ریزلټ راغلی نو چې کله داسې ډایګرام ستاسو راشي او کومه ایریا پکې شیډډ نه نو دې مطلب دا دی چې A ډیفرنس B ستاسو څه راغلی امټي سیټ راغلی اوس زه د B ډیفرنس A لپاره جوړم نو چې د B ډیفرنس A لپاره زه جوړم نو زه به څه چل وکړم زه به یونیورسل سیټ راکړم دا زما څه شو یونیورسل سیټ شو اوس زما سره A چې کوم دی سب سیټ دی د B که نه نو زه به څه چل وکړم زه به B سیټ راکړم دا زما سره B سیټ شو اوس به زه په دې کې دننه څه ډرا کړم A سیټ به ډرا کړم دا زما سره A سیټ شو اوس په A سیټ کې کوم ایلیمنټس دي 2 دی او 3 دی او په B کې زما څه شی دی 2 3 4 5 دی که نه نو 2 3 خو دا شو 4 5 به زه دلته بهر ولیکم نو اوس زما سره B ډیفرنس A نه څه ریزلټ راغلی د B ډیفرنس A نه ریزلټ راغلی دی 4 5 نو 4 5 چې په کومه ایریا کې دی هغه به زه شیډ کړم نو 4 5 په دې ایریا کې دي که نه نو زه به دا شیډ کړم نو دا زما څه شی رالی B ډیفرنس A رالی نو زه به دلته ولیکم چې شیډډ ایریا represents B difference A نو دا زما سره B difference A څه شی رالی وین ډایګرام رالی د B difference A وین ډایګرام رالی اوس دویم کیس زما سره څه شی دی دویم کیس دا دی چې وین B is a subset of A چې کله B زما سره سبسیټي د A نو په دغه کیس کې به چې کوم دی موږ وین ډایګرام څنګه ډرا کوو
نو ګوره اگزامپل دی زما سره چې لیټ A زما سره یو سیټ دی دا 1 2 3 4 5 B یو سیټ دی 1 2 3 نو اوس موږ A ډیفرنس B او B ډیفرنس A د دې معلومو او بیا به وین ډایګرام ډرا کوو. نو ګوره کو تاسو دې ته وګورئ نو زما سره دا A چې کوم دی دا سوپر سیټ دی د دې B او دا B زما سره سب سیټ دی د دې A. د B سره چې کوم ایلیمنټس دی هغه الریډي د A سره شته خو د A سره چې کوم ایلیمنټس دي نو هغه د B سره نشته. نو د دې وجې دا B زما سره د A څه شی دی سب سیټ. زه د دې ډیفرنس معلوموم A ډیفرنس B معلوموم چې A ډیفرنس B معلوموم د A سیټ ایلیمنټس په والم 1 2 3 4 5 ډیفرنس د B ایلیمنټس په والم 1 2 3. د دې مطلب سره د دې مطلب دا دی A ډیفرنس B چې کله موږ معلومو یعنی A په څه مختلف دی د B نه. نو د A څخه کوم ایلیمنټس دي 4 5 دي چې هغه د B سره زما سره نشته 4 5. نو A زما سره په 4 5 باندې مختلف دی د چا نه د B نه. اوس د B ډیفرنس A معلومه د B ایلیمنټس به زه ولیکم 1 2 3 ډیفرنس د A ایلیمنټس به زه ولیکم 1 2 3 4 5. اوس د دې مطلب دا دی چې B په څه مختلف دی زما سره د A نه. نو B زما سره په هیڅ باندې مختلف نه دی د څه شي نه د A نه. یعنی زما سره په دې B کې داسې ایلیمنټس نشته چې هغه په A کې هم نه وي. څه شی په A کې هم نه وي. صحیح ده ځکه چې په B کې زما سره 1 2 3 دی او هغه الریډي په A کې هم دي. نو د دې نه زما سره هیڅ ډیفرنس پکې نشته نو زما څه شی راغلی امټي سیټ راغلی. اوس د دې لپاره زه وین ډایګرام جوړوم. نو زه به اول د A ډیفرنس B لپاره وین ډایګرام جوړ کړم. زه به یونیورسل سیټ ډرا کړم. یونیورسل سیټ مې ډرا کړو. اوس B زما سره سب سیټ دی د A نو زه به په دې کې یو سیټ ډرا کړم داسې او دې له به زه A نوم ورکړم. خو B زما سره سب سیټ دی نو B به پکې زه دننه دلته جوړ کړم. دا زما سره B شو. څه شی شو B سیټ. د B سیټ ایلیمنټس چې دي 1 2 3 دي که نه او د A سیټ ایلیمنټس چې 1 2 3 4 5 دي نو 1 2 3 خو دا شو 4 5 مې دلته بهر ولیکل. اوس د A ډیفرنس B نه زما سره ریزلټ څه راغلی 4 5 راغلی. نو 4 5 چې په کومه ایریا کې دی هغه ته شیرډ کړه. نو دا ما داسې شیرډ کړه. نو دلته به ورته زه ولیکم چې شیرډډ ایریا represents A difference B. دا اوس زما سره څه راغلی shaded area represent A difference B. نو زما سره دا shaded area څه represent کوي A difference B represent کوي. زه اوس څه چل کوم زه اوس داسې کوم چې B difference A لپاره وین ډایګرام جوړوم. داسې یونیورسل سیټ به ډرا کړي چې یونیورسل سیټ ډېر ډرا کړو دا ستاسو یونیورسل سیټ شو. اوس تاسو B چې کوم دی سب سیټ دی د A که نه نو ته به داسې یو سیټ جوړ کړي A دا A شو او B به ته په دې کې دننه جوړ کړي. دا ستاسو B سیټ شو. د B ایلیمنټس چې دي 1 2 3 د A ایلیمنټس چې دي 1 2 3 4 5 نو 1 2 3 دا شو 4 5 به زه دلته بهر ولیکم. اوس تاسو څه شی راغلی اوس تاسو د B ډیفرنس A نه ریزلټ څه راغلی دی امټي راغلی دی که نه. نو ستاسو ته په دې کې یو ایریا همداسې نه ده چې هغه شیډ کولی شي ځکه چې ستاسو دا امټي راغلی دی. دلته به ورته ولیکي چې شیډډ ایریا represents B difference A. زما څه شی راغلی shaded area represents B difference A. نو زما څخه په دې کې shaded area نشته نو د دې نه موږ ته دا کلیر شو چې B difference A زما څه راغلی دی امټي راغلی دی. که ستاسو د دې متعلق څه کوېسچن یا په ایکسرسایز کې داسې کوېسچن نو تاسو ما ته په کمنټس کې ویلی شئ. تھینک یو فار واچینګ.